الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا نيش سي پا راتلي مي پا زلا ارمانو او دي سي زمان مال چه دا لاس ملاو کم او دير ارمان مي ملاوي دا او نواغي پا آواز كي بزا تاسو تيو شير ويم ارمان دي لگه پورا شو هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه ته چې پې مین وې لکه زه چې پې مین وم هغه تا باندې چې ګران وم هغه ما باندې چې ګران وم هغه تا ته چې جانان وم هغه ما ته چې جانان وم دا لا پرېږده په ځنګل کښې ځانو ځانو جوړه وکړه ځان ځان سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو تا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نه ځار شم جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نه ځار شم جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا ویل هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی تا ویل هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی تا ویل هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی تا ویل هغه سړی ولېږي ما ویل دغه سړی ولېږي تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې تا ویل ته ډېر بې وقوفې ما ویل ته ډېر بې وقوفې تا پې ما ته کنځر وکړل ما پې تا ته کنځر وکړل بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګرېوان شو تا زه په کاڼې ویشتم ما زه په کاڼې ویشتې ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم ته خبرې یې په ما ګرانه تا نه ځار شم جانانه هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه بلې ووایه هغه د پارمې شي په اصول کښې هغه هغه شی ووایه په مېرګو یو دوه شعرونه وایمه سترګې د یار وینم مېرګې را باندې را شي چې سترګې د یار وینم مېرګې را باندې را شي عمر ورته را پرېږدم سمدستي را باندې را شي علاج په دوایانو تعویزونو باندې نه شي علاج په دوایانو تعویزونو باندې نه شي جانان چې خوله را شي خوشحالي را باندې را شي د پارویسي په اصول کښې تنهایي راله قاتل ده پارویسي په اصول کښې تنهایي راله قاتل ده راځه خواته مې کښېنه چې مستي را باندې را شي وایي تودو مې جبه سره پولېک له لږ ساړه په کار دي تودو مې جبه سره پولېک له لږ ساړه په کار دي وساقي ته وګوره پراته به وي ساړه په کار دي ګورې نه د تندې مړم او ته وم تږې شیخ ته بند کړه دا کتاب مړه نن څکه په کار دي ستا د خمار خمار ځوانۍ څه صدقه په کار ده ستا د خمار خمار ځوانۍ څه صدقه په کار ده استا د شراب شراب ځوانۍ نه زارېده په کار دي او ژړ مازدیګر او د جانان لپې د زهرو ډکې ژړ مازدیګر او د جانان لپې د زهرو ډکې څوک کار څه وایي په دې لپه کښې یوه ته په کار دي زاهد په توره شپه کښې راغی را ته دا یې ویل زاهد په توره شپه کښې راغی را ته دا یې ویل دانشه یاره خفه نه شي لږ تراخه په کار دي جانانه په لیمو کښې مینه ستا مې ګرځوله جانانه په لیمو کښې مینه ستا مې ګرځوله او د ژوند د احساساتو کربلا مې ګرځوله دا وخت څه داسې بوج و چې بې وخته یې بابا کړم دا وخت څه داسې بوج و چې بې وخته یې بابا کړم زلمی ومه یارانو خو امسا مې ګرځوله د وخت په میخانه کښې لکه جام ومه یارانو عجت صاحب د ژوند په میخانه کښې لکه جام ومه یارانو بې وسه وم بې زوره وم ګناه مې ګرځوله بس دغه مې کولی شو بس دا مې احتجاج و بس دغه مې کولی شو بس دا مې احتجاج و ژړل مې او نقشه د پښتونخوا مې ګرځوله دانشه چې زلمی شوم رباب مې لاس کښې واخېست دانشه چې زلمی شوم رباب مې لاس کښې واخېست دانشه چې کوچنی وم امونیا مې ګرځوله څلورم کښې سبق وایې شعرونه مه وایې شاباش تا وړې ښه حافظه ده دغه کلاس کښې به قابله نه قابل خو نه دی که ستا په شاعرۍ سره مړ دی بس نن ته سبق وایې نه صحیح نه نه مزغور خو ډېر مزدار دا ته مه وایه چې مازغې کنې دومره ښه مازغې دي د خدای تعالی ملکه ستا خو شعر هم وایه وګورې سبق وایه ښه ټیک دی که نه دا دوکان نه چا دی ستا وراره دی بس دا وراره ورته ووایه دا دې ناظم صاحب وراره دی نه ته سبق ووایه ضرور ضرور ډېر غټ ارمان و ارمانونه وایي کله کله پوره کېږي ویل پرون چې ما تاسو ته وزاد کوم خدا غالب یا دا دا که فرض کړو فاینانشلي کمزوری که نه دا د هلته لګي چې په دې باندې غونډ سبق راخېږه پورې ده زه صحیح دی که نه ټول عمر ها صحیح دی که نه د ما سره پورې ده دانش صاحب د دې باره کښې څه وایي یاره زه به څه ویم زه ډېر زیات خوشحال شوم زه چې کله خپل شعر د دومره ماشومان نه واورم لکه دا اوس ما تر یاد به وایي چې یاره تروباټ کښې یوه لک دی او ستا شعرونه وایي ستا په انداز دی مې بیا راته وایي چې سبق ته ځم نه کېږي پرون راته وایي
نو خو زه اتفاقا راځم زه ډېر خوشحاله شوم زه خپل شعر د ماشومانو نه واورم دا زما لپاره ډېره لویه خبره ده خو دا یو پیغام به دې ماشومانو ته ضرور ورکوم سبق ډېر ضروري دی سبق وایي شعرونه هم وایي صحیح ده که نه خو سبق خامخا وایي ښه ٹھیک شو ډېره مننه.